السلام عليكم ورونو. زي ما عبد الرحمن زاندر دبل بيد بين عبد الرحمن من نوم ده ده في خور وسينا فارشم كمبيوتر ساينس نارونو سيدا او با انجلش جبا كي مي كافي كورسونه كري دا وس هم باراني کوم ملګونو کې چي يعني ورونو نيز مون پاکستاني افغاني ورونو او ته هم ټيچنګ انلاين ورکوم په پرايوټ سره تھا نو کتا سم غواړي پرايوټ سره تھا باندې اغه د پاره به بیل کورس دی سيدا ورونو. نو د دې لپاره چې تاسو ته به یو څه دغه درکم چې تاسو پوه شئ کله چې ما اینڈ هغه وکړو بیچلر مې وکړو هغې نه بعد کې بیا ما جاب واخیستو په افغان میسیم کمپنی کې ټیلیکام کمپنی ده 2014 نه تر د اوسه پورې زه لګیا یم. دی هم ثبوتونه دي د تاسو کتلی شئ صحیح ده ورونو. دی هم د 2021 کال صحیح ده 2022 اخر پورې. نو هغه ورونه غواړي چې آنلاین پرایوټ دغه وغواړي پرایوټ کورسونه غواړي یا پرایوټ انګلیش زده کړه غواړي که په داخل کې او که بیرون کې هغوی د کمنټ وکړي او خپل واټسپ شمیره دې پرېږدي بیا موږ ورسره کنټیکټ کې کیږو. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. زه یم عبدالرحمن او تاسو زما چینل ګولې لار او برټک چینل ورونو. زما اکثره ویډیوګانې زه په پښتو ژبه کې جوړوم او په فارسي او اردو ژبه کې هم جوړوم. هم پې پوهېږم او هم مکمل مهارت لرم صحیح ده ورونو. تاسو ویډیوګانې کتلی شئ زما انګلش فارسي پښتو او اردو دا څلور ژبو باندې زه مکمل بلد یم. که رایټنګ وي که سپیکنګ وي او که مطلب لیسن اورېدل وي هر شی چې وي صحیح ده ورونو. خو زه پښتانه ورونو اکثره ګورم په فیسبوک او په دې شیانو کې چې خپل وخت ډېر خرابوي په کمنټونو وخت خرابوي ورونو په نورو شیانو وخت خرابوي. حتی سټوډنټان دا نه چې د انپړو خلکو خبره کوم یا بي سي وادو سټوډنټ خلک دا کوم چې مطلب سټوډنټان دي یا مطلب یونیورسټیانو کې دي یا سکولونو کې دي صحیح ده ورونو. فیسبوک باندې ټایمونه خرابوي هسې په هسې تصویران ور شیر کوي تاسو کمنټ وکړئ زه کمنټ وکړم هغه کمنټ وکړي ښه تاسو د کمنټ نه څه درځي لاسته ورونو هېڅ فایده نه کوي. وخت هسې خرابوي یقین په خدای وکړي چې وخت بسې راشي چې د دې وخت به ارمان وکړي. دغه انرژي چې کومه تاسو سره اوس ده که نه دا بیا تاسو سره نه وي بیا دا سټډي دا شی نه دا زده کړه دا نه شئ کولی. نو فلهذا تاسو ته زما دا خواهش دی چې خپل وخت په دې مه خرابوئ د ځان نه شی جوړ کړئ څه زده کړئ څه مخکې سرچ وکړئ لټه وکړئ. دغه کوم ایم بي چې تاسو په فیسبوک او په یوټیوب او په ګانو او یا په ګیمونو خرابوئ دغه راواخلئ دغه ایم بي دا انټرنیټ دا پیکیج دا مصرف په داسې لاره مصرف کړئ چې ستاسو څه ګټه لاسته درشي. یوټیوب ته لاړ شئ بالا ویډیوګانې دي که څوک غواړي انګلش شوق لري انګلش دې زده کوي ایم بي په یوټیوب خرابه کې انګلش زده کوي تاسو ته به لاسته څه درشي. که څوک غواړي چې انټرنیټ نه پیسې لاسته راوړي د هغې هم ویډیوګانې دي په انګلش ژبه کې شته دی په اردو ژبه کې شته دی حتی په پښتو ژبه کې شته دی هغه وګورئ. ستاسو دا ایم بي دا په زول نه مصرفېږي تاسو ته لاسته څه شی درځي سبا به تاسو خفه نه یې په دې خپل وخت او په دې مصرف باندې تاسو به خوشحاله یې چې هو موږ څه شی کړي دي چې یو څه لاسته راوړي دي. نو فلی حاضر زه تاسو ته ریکوست کوم ورونو چې تاسو همیشه خپل وخت نه ګټه والی صحیح ده. تاسو گیم وکړئ بعضې خلک وایي گیم مه کوئ نه زه د گیم خلاف نه یم ایز اے ټیچر زه تاسو ته ویلی شم گیم وکړئ خو هر شي ته وخت ورکوئ صحیح ده. یو پبجي گیم کوئ یو وخت ورکوئ مثلا د ماښام د لمونځ نه یا ماسخوتن د لمونځ نه بعد یو ګنټې دپاره یو ساعت دپاره زه پبجي گیم کوم ډېر نه کوم بس یو ساعت ځات هم کرار کړه یو ساعت وکړه چې ستا دماغ فرش شي انټرټینمنټ دپاره خبره کوم صحیح ده. یا دو ساعت وخت ورکړه یا په ورځ کې ځان ته وخت ورکړه چې یو ساعت ماښام کې یو ساعت سهار یا غرمه کې صحیح ده. نو هغه سي تاسو کولی شئ انټرټینمنټ هم خپل وکړئ انجوایمنټ هم وکړئ ورسره سره تاسو وخت هم ضایع نه کوي دې سره سره چې تاسو انګلش او دې شیونو باندې کار وکړئ ځان ورسوئ اسلامي دغه هم ورسره مخکې بوځئ دا هم څه اسلامي دغه هم ضرور دی اسلامي دغه هم خپل ښه کوي اسلامي زده کړه وکړئ په یوټیوب کې لاړ شئ هر رقم اسلامي موضوعات دغه پراته دي قرآن ترجمه تلاوت دا زده کوي ورونو هغه ورسره ډېر زده. نو لنډ او اوږده د خلاصه د خبرې زما دا ده ورونو چې دا وخت په لاسې مه خرابوئ. دغه اوس کوم چې تاسو دا زما ویډیو ګورئ که نه نو دا تاسو ته د یو ګټه درکوي دا اوس تاسو مه کوئ چې دا لرې کوي هله زما انټرنیټ مې مصرفېږي نه دا تاسو ته ګټه درکوي. تا خیر پورې زما ویډیو وګوره تا به ډېر استادان لیدلي تا به ډېر کورسونه ستړي کړي خو زه چې درته کوم دا ویډیو کورس شروع کوم او دا د اوس لګیم او دا اولنۍ ویډیو ده ان شاء الله تعالی چې دا به تاته ګټه درکوي ته به خوشحاله یې ځکه په دې کې ما داسې طریقې راټولې کړي دي چې مطلب اکثره زه خلک ګورم اکثره سټوډنټان زه ګورم او زه خپل هم 5 کاله مخکې د دې مشکل سره مخ وم چې زه به کورس ته لاړم څو کورسونه مې ستړي کړو خو هغه ذهن کې به زما څه نه کېناستو. مشکل دا و مشکل څه په ما کې او اکثره یې په استادانو کې و چې هغه وخت درس مې تود چې کوم دی هغه صحیح نه و زه یې نه پوهې کولم ماته به یو اسانه شی ډېر سخت کړی
ما ویل چې زه به دې کې کوم کوم یادم ذهن کې به مشه نه کینه سال دا چې ډیر اسانه اوس چې زه کومه یا اوس چې زه سوچ کومه کنه دا خو ډیر اسانه شوی د استادانو ولی موږ ته دومره په سخته لار راته وکړې خو ولی چې هغه تجارتي کورسونه دي هغه پیسو دپاره دی هغه هېڅکله تا ته شی په اسانه لار نه ښیي د هغو مطلب هم دا دی چې تا مو سره ډیر ټایم تیر کړي چې تانه د میاشتې ډیرې پیسې والي صحیح ده یعنی ډیر وخت ورسره خراب کی ته په یو میاشت په دوه میاشتو په درې میاشتو کې ته پوه نه شي ته بار بار وشي بار بار وشي یو کتاب خلاص کی بل کتاب خلاص اعلان کی د دې کتابونو هیڅ ضرورت نشته دومره چې یو پسې بل وایم او بل پسې بل وایم مالکه ته کوم کتاب کې ولا زه انټرچینج کی ته کوم کې زه پلاني کیم او پوښتنه ته وکړه په ټکی باندې پوهېږي پوښتنه ته وکړه ټول هر څه مې غلطي ګرامر مې غلطي انګلیش مې غلطي سپیکینګ مې غلطي ټینسونه مې غلطي خو یو شی به نو په کتابونو او په نومونو باندې نه کېږي زه پلاني کورس ته ځم په دې خوشحاله دی پلاني وي زوی مې پلاني کورس ته ځي پلاني وي ورور مې پلاني کورس ته ځي په دې کورسونو باندې ورو مه خوشحاله کېږي په نوم باندې مه خوشحاله کېږي په اصلي ذهن کې په اصلي لایف کې څه زده کړئ په اصلي مایند کې په دماغو کې شیرا ولې چې ستاسو واقع دا شی زده دی تاسو سره کورس ویلې نه صحیح ده خو تاسو یو چاته داسې یو مطلب یو دغه وړاندې کړئ چې خلک پوه شي چې دا سړی په دې شي کې بلد دی پوه دی صحیح ده نو په دې اساس باندې دا ویډیو به لږ خوږیږي خو چون دا انټروډکشن ویډیو دا اولنۍ ویډیو ده چې زه تاسو پوه کړم چې تاسو مخکې مطلب دې ته دغه چې تاسو وخوئ چې او مونږ باید کورس ووایو مونږ باید څه وخت زده کړو یعنی وخت نه ګټه واخلو او یو څه زده کړو که ستاسو هر شي سره شوقي دا د انګلیش کورس ما دې لپاره شروع کړی دی د هغو کسانو لپاره سټوډنټان وي که مطلب یونیورسټیانو کې وي یا کارمندان وي صحیح ده دولتي وغیره هغه غواړي چې خپل انګلیش امپروومنټ وکړي یعنی انګلیش زده کړي انګلیش باندې خبرې وکړي نو هغوی د پاره دا کورس دی ان شاء الله تاسو به ګټه لري دا اولنۍ ویډیو دا لاندې ما ته کمنټ کې ولیکئ چې تاسو خوښیږي تاسو غواړئ چې نور مخکې زه لاړ شم جوړ کړم دې باره کې کورس ان شاء الله زه به ویډیوګانې ورپسې جوړې کړم صحیح ده او ورسره سره دا سبسکرایب لاندې ووهئ سور خط باندې ورسره سره دا ټالۍ بټن ووهئ تاسو ته نورې ویډیوګانې راځي او دا ویډیو باندې څومره ډېر لایک کولی شئ هومره وکړئ خاورو نو زه تاسو ته یو شی ښیم د ثبوت دپاره دا ګورئ دا زما زه برحال په یو شرکت کې دولتي شرکت ورای غنی ما دولتي او ټيليکام شرکت دی دا د کار کوم دا زما ایډي کارت دی ور 2014 نه شروع انده 15 ته 14 کارت اکس معنی دی خسته ته 2014 نه شروع یم تر اوسه پورې دا دی لګي مسلی دا دی دی اکس مې تباس تا سورانیز دی کی تاسو ته اندازه لګيږي ورونو دا لاندې وګورئ خط باندې لیکلی یو دش 12/2022 پورې یعنی زما کانټاکټ اوسه پورې دوسر شته یعنی 15 شپږ وکاله شاوخوا کیږي شپږ نیم وکاله چې زه په شرکت کې کار کوم صحیح ده ورونو نو وخت نه مې ګټه اخیستې غواړم چې نور پښتانه ورونو ته هم زه یو دغه وښیم چې تاسو ګټه واخلئ د وخت نه صحیح شوه تاسو بې ځای خپل وخت مه خرابوئ تاسو کولی شئ هر سړی یو څه کولی شي خو په شرط د دې چې هغه وغواړي هغه خپل زول خپل ایم بی پیکج او شینه په فیسبوک او په دې شینو خراب نه کی صحیح ده ورونو ښه مخکې ډېر نه ځو چې ویډیو به ډېره زیاته اوږده شي صحیح ده ورونو بیا هم درته وایم سبسکرایب ووهئ لاندې د بل علامه ووهئ او لایک کړئ نو تاسو کله سبسکرایب او د بل علامه یا د ټالۍ بل علامه ووهئ او آل هغې کې سلیک کړئ نو تاسو د دې نه بعد چې زه دا کورس جوړوم بیا یو ویډیو راځي او البته تاسو ته راځي تاسو به یې ګورئ ګټه به ترې اخلئ صحیح ده خپل وخت او خپل ایم بی په دې خرابه کوي په یو معنادار شي ځي خرابه کوي چې تاسو ته معنا درکړي مطلب درکړي او ګټه ترې واخلئ نه دا په فیسبوک او په دې شینو صحیح ده ورونو ښه راځو زموږ کورس به وي څنګه او زموږ طریقه به وي څنګه چون ما ته دا مشکلونه خپل را پیښ شوی دی زه پوه یم ډېر ورونه داسې دي چې کورسونه یې ستړي کړي دي خو انګلیش یې نه دی زده شوی صحیح ده بلا د خدای کورسونه یې ستړي کړي دي یوټیوب یې ستړي کړي دي کتابونه یې ستړي کړي دي استادان یې ستړي کړي دي ډېر داسې لږ نه دا فیصدي ډېره ده او دلته یو اساسي مشکل دی ورونو ښه هغه اساسي مشکل دغه دی چې تاسو ځئ کورسونو ته کورسونه اکثره دي تجارتي هغې کې چا کوم استادان دي هغه هم دي اکثره تجارتي په معاش او په دغه کار کې هغه تاسو نه خواري کوي نه تا ته شارکټ لارې وښي نه تا ته وایي چې په دې کې دا ضرور دی دا زده کړه هېڅ ضرور نه دی دا بیخي غاړې ته وغورځوه په دې باندې خپل دماغ مه خرابوه نو ته به اله انګلیسي زده کړی شي خو ولی په دې کورسونو ته ځي او دا حالې ته انګلیسي نه شي زده کولی ډېر کم خلک بهتې زده کوي هغه هماغه خلک یې زده کوي چې هغه هوښیار وي هغه پوه شي او پوه شي چې یاره دا دومره دومره شی نه چې ما ته کورس کې ویل دی که کوم ضروري دی دا باید زه زده کړم او کوم ضروري نه هغه باید بیخي غاړې ته وغورځوم هماغه خلک کامیاب دي دا کوم چې ټول زده کوي او ټولو پسې ګرځي او څنګه چې ورته کورس رهنمایي کوي د خپلو پیسو خپل وخت لپاره هغه سړی په کتابه دی هغه نشي زده کولی خبرې تم پام دی
نو دیش پوینټ ته ډیر خیال وکړئ، همدغه ځای ستاسو د کامیابۍ ځای دی، ستاسو د انګلیش زده کړې ځای دی، چون زما هم همدا مشکل و، زه په همدغه کې کامیاب شوم. صحیح ده وروڼو، بیا د بعد د هغې نه مې وظیفه واخیسته، اوس پورې شکر دی وظیفه کوو او فول انګلیش خبرې کوو، انګلیش باندې مکمل ایمیلونه کوو، دغه کوو، هیڅ مشکل هیڅ نه، دغه موږ نه لرو. صحیح ده وروڼو، اوس مې تا ته خپل ایمیلونه هم تاسو ته ښودلی شو، خو چون دفتر فالیسي دی، د دفتر چې موږ باید ایمیلونه چې چا ته ونښي او سیکرټ دي، نو دې د وجه کنې تاسو به لیدلی وی چې موږ انګلیش کې مطلب ټول لیکل را لیکل کړي دي، اوس تاسو به یقین راغلی وی. صحیح ده ورونو، ښه وخت هم ورونو نه خرابوم. ښه، زمونږ د کورس کانټینټ دي دا تاسو لاندې که ګوره، سینټینس به په دې کورس کې موږ وایو. صحیح ده، کوم کوم سینټینس دي، څه رقم سینټینس دي. صحیح ده، مطلب څو قسمه دي پکې. صحیح ده، مطلب ګور دلان تاسو لیکلی شئ، کمپاؤنډ سینټینس، کمپلیکس سینټینس، کمپاؤنډ کمپلیکس سینټینس دي، پارټس آف سپیچ به مونږ وایو. صحیح ده، بیا پارټس آف سپیچ کې مثلا اول به وایو پارټس آف سپیچ د چیرې دی، ګټه چیرې ده، هغې نه بعد به بیا ناون او پروناون او دا شینه په دې ټول پارټس آف سپیچ کې راځي. ښه، ته دانې دي ناون، پروناون، ورب، اډورب، اډجکټیو، دا ټول شینه دي. ښه، دلته ګوره ون بای ون ټول دغه شوي دا شین خط باندې، بیا په دې شین خط کې لاندې یعنی ګوره په ناون کې بیا څو قسمه بیرته موږ ناونونه صرف لرو. ښه، ناون ګوره ټایپس آف ناون دي، پراپر ناون دی، کامن ناون دی، ابسټریکټ ناون دی، کنسنیٹ ناون دی، کاونټیبل ناون دی، نان کاونټیبل ناون دی، کولیکټیو ناون دی، کمپاؤنڈ ناون دی. خو ښه، یو ځل بیا سلام، زه معافی غواړم چې ریکارډنګ لس منټه ټایم دی، فری ټایم دی، لس منټه بس ټاپ کیږي. دا اوس پهلې ویډیو مې شروع کړه، دا به بیزه خیر پوه شو، دا دواړه ویډیوګانې به تاسو ته یو ځای کړم، تاسو به خپه شي. نو لکه څنګه چې ما ویلو، نو ګوره په ناون کې مثلا دا دی اته لس قسمه ناون دی، همداسې پروناون کې مثلا تاسو کتای شئ اته لس قسمه ناون دی، ایڈجیکټیو کې اته لس قسمه دی، ورب کې اته لس قسمه دی. تاسو پوهیږئ اساسي مشکل چرته دی، ولې خلک انګلیش نشي زده کولی؟ هغې اساسي مشکل همدا دی، کله چې ته کورس ته لاړ شي ورونو، کورس کې تاسو ته څه شی گئی؟ ما خپله په خپل ځاني کړی دی، مسلم او دې کورسونو ته مشکل ماته اندازه لګېدلې نن نه 15 کاله مخکې. تا ته څه شی گئی؟ تا ته ناون وایي، بیا نون کې درته لس قسمه نون وایي، بیا هر نون کې درته مثالونه درکوي، بیا حتی هوم ورک درکوي، پکې دا ولیکه، پکې دا ولیکه. ستا دومره دا ذهن دوی کنفیوز کی، دومره دې متشویش کی، د چا خبره پښتو کې صحیح دغه نه راځي چې کنفیوز ته وسي، پته متشویش لکه چې ورته وایي چې ستا بیخي هغه ذهن د انګلیسي نه د زړه ورتور شي، ځکه ستا ته ډېر یو غټ شی ښکاره شي. او دا انګلیش دا څومره لانجې دي، پکې په یو نون کې لس قسمه نون دی وروره، په یو پروناون کې لاس قسمه پروناون دی وروره، په یو ایجکټیو کې لاس قسمه، دا به څوک څوک زده کوي؟ دا د چا ذهن ته غورځېږي؟ خبرې ته پام دی، ځکه چې موږ په انګلیش انوایرمنټ کې نه یو، د انګلیس په څه ورته وایي په ځای کې نه یو، یعنی وطن زموږ د پښتو یا د فارسي یا د مطلب د انګلیش د ژبې نه دی، دا کوم ځای کې چې موږ ژوند کوو. که چېرته موږ داسې ځای کې وای، بیا مشکل نه و، دا ټول هم ته ویلی شو، بیا انګلیش په ضرب د لسو ورځو کې سړی زده کېدو، ځکه ته بیرونو ځې، ته مجبور یې، هلته څوک نوره ژبه نه شوي نه پوهېږي، انګلیش وایي، ته مجبور یې، خولې نه به یو الفاظ راوباسي، نو دلته به څه زده کې، څه به کورس کې، څه به هلته وایي، نو په ضرب د 2 میاشتو کې ستا انګلیش زده کېدو. خبرې ته پام دی، نو اساسي مشکل همدغه دی چې په کورس کې تا باندې داسې پیټی در واچوي. پیټی مطلب دا چې اوږدو اوږدو تعریفونه او لغسې لس لس قسمونه یې درته ووایي، وروره دا ولیکه، دا زده کړه، په دې کېرته سپیکینګ به هم کې، وکیبلري به هم زده کړې، نو ستا ذهن ټول سره ګډوډ شي. صحیح ده، چې کله ګډوډ شي نو ستا هغه ذهن واوړي، هغه شوق دې لرې شي، ته کورس ته ورځې، خو پاسې په نوم باندې چې ورګه پلار او مور مې څه ونه وایي، ورور مې څه ونه وایي، انډیوالان والا کوم کوم پلاني کورس کوي، نور پوهېږي نه، او د پوهېدو اصیل دغه ده چې ولې نه پوهېږي، دغه وجه ده. خاورو نو، نو زه چې تاسو ته کومه طریقه ښیم، په دې کې به موږ څه شی کوو؟ په دې کې به موږ زموږ اسما د استاذې اصلي طریقه همدا ده چې ما ډېر شاګردانو ته درس ورکړی، پوه شوي دي. ښه، زما اصلي طریقه هم دا ده چې موږ به ناون ویو، صرف صرف ناون باندې چې ته کله پوه شي چې ناون دی چې شی. صحیح ده، ته خپله په دې نورو شیانو پوهېږي، ضرورت نشته چې ته به دا ټول زده کړې. په دې کې دا ټول یوزیبل نه دي، په دې کې دا ټول مطلب ضروري نه دي، په دې کې به صرف ته ناون زده کړې او یو ټایپ د ناون به زده کړې ورسره، بس یو لا دوه ټایپه چې دوه ټایپه ناون چې کامن ناون مثلا دی چې اخلاص، ضرور نه دی چې ته به دا اته لس دانې زده کړې. په کورس کتابانې دا وایي چې هو دا ټول بس ده کې، خو نه، ضرور نه دی، ځکه هغه خپل وخت لپاره دا خبره کوي چې وخت تا باندې ډېر کی، تا باندې 3 میاشتو درس مطلب یو کال ته ورسېږي، ته خپل فیس یې دی، هغوی ملامت هم دي، استاذان ته فیس ورکوي، د هغه ځي فیس ورکوي چېرته چې هغه کورس دی، نو هغه به دا څنګه پوره کوي؟ خو په همدې تا نه پوره کوي، خو ستا هغه هم نه دی وړی چې ته به زده کې که نه. خو لیکن شاګرد دا ټول نشي زده کولی، اصلاً شاګردان اکثرو سره همدا مشکل دی، دا ټول ډېر سخت کار دی. نو ته به څه شی کوې؟ اصلي دغه دا دی، موږ به په دې کورس کې تاسو ته ښیو
طریقه د میتود د درس هم دا ده چې دې کې کوم ضرور دی هغه به زه تاسو ته ښیم. نوم بیا نوم کې کوم ټایپونه، یو ټایپ له دوه ټایپه به زه تاسو ته راوړم، دا دوه قسمه نوم ده پکې ضرور دی، دا راوالی دا زده کړئ، نورو غم کې مو اوسېږئ، پوه شوې؟ نور بیخي غاړې ته وغورځوئ، د سوچ کوئ نور بالکل نون کې شته نه دی، همدا یو ټایپ نو یو قسم نون دی بس خلاص. همداسې په پروناون کې، همداسې په ایجکټیو کې، په ټولو کې، ځکه دا ټول د هغه خلکو لپاره ضروری دي چې یو سړی مثلا په انګلیش کې بیچلر کوي یا لیسانس کوي یا ماسټري کوي، هغه کس لپاره بیا دا اډوانس ګرامر دي ته وایي چې یعنی ټول دې زده اډوانس سي، بیا صحیح ده هغه کس لپاره ضرور دی. یا مثلا یو سړی دا سنومیږي دغه کوي دا ټافل او آیلټس لپاره دغه کوي، بار ملته مثلا ماسټري دغه ته ځي، بیچلر یې کړی دی او ماسټري لپاره هغه دغه نور هم ورسره وایي اډوانس ګرامر دي ته وایي، اډوانس ورسره وایي، دا ټول ورسره زده کوي. نو ان کیس کې اگزام کې څه دغه راځي نو د په تیار زده یې. خبرې تم پام دی، عام کسانو لپاره، سټوډنټ لپاره تعلیم، مطلب چې څوک سکول کې وي، څوک په یونیورسيټي کې وي، یا مثلا څوک په جاب کې وي، یا غواړي جاب واخلي، انټرویو کوي وغیرہ کوي، هغه لپاره دا ضرور نه دی. ورونو دا په دې سپا پوه شي، دا ټول ضرور نه دي. صرف په ته پارس آف سپیچ باندې پوچ، پارس آف سپیچ دی چې مانه په دې کې دي چې ناون پروناون دی چې بس دومره تاسو زده کړه دا کفایت کوي ستاسو لپاره، ستاسو انګلیش ویلو لپاره، ستاسو انګلیش امپروومنت لپاره یا ښه کولو لپاره دا کفایت کوي، پوه شي؟ همداسې پروناون واخله، همداسې نه نور واخله. نو زمونږ دا د درس میتود دی، دینه مونږ صرف ضروري شي نه رالو چې تاسو صرف په دې کې سپیکنګ، په دې کې مطلب مخکې لاړ شئ، کشتۍ خپله پورې بازئ. هېڅکله به دا سوچ نه کوئ که څوک دا وایي چې یاره زه به پړ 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 په انګلیش ویم، دا غلطه خبره ده، کنه ستا مادري ژبه نه ده، مورنۍ ژبه چې د چا وي صرف هماغه کس پړ پړ انګلیش ویلی شي، کله چې د چا مورنۍ ژبه نه وي هغه پړ پړ انګلیش نه شي ویلی، او نه په هغه انوایرمنټ کې چې هم نه وي. مثلا ته وایي زه په افغانستان کې یم، په خارج کې هم نه یم، او زه ویم چې پړ پړ انګلیسي یم، دا غلطه خبره ده. سره په لس کاله کې هم ته دا کار نه شي کولی. یو صورت به کیږي چې ته لاړ شي امریکا ته مثلا، صحیح ده، امریکا کې داسې څه کېږي چې هلته تا سره خپل ژبې والا څوک نه وي، صحیح ده، څه نا څه د انګلیش دی او څه پکې نور لګي، او یو اته کاله لس کاله تیر کړي، نو هغې نه بعد به بیا به هم ته د هغو په شان انګلیش نه شي ویلی که څنګه چې هغو وایي، خو ښه به وي، نو څه نا څه به روان یې پکې، صحیح ده، روان به وي، خو هغو په شانتې نه شي ویلی چې بیخي ځان پړکه مشکې سپا خبره کوو. نو ښه، نو دې لپاره دا زمونږ میتود دی. ان شاء الله په دې میتود به زور رواني ویډیوګانې جوړوم. چینل سبسکرایب او ویډیو لایک کوي، او بل علامه لاندې ووهئ، کمنټ راته پرېږدئ که ویډیو خوښه شوي. دا ټول به سټپ بای سټپ موضوع دي، نه زه تاسو ته ضرور شي نه رالم. ښه، ټینسونه به وایي ګوره، دولس قسمه ټینسونه دي ورونو، دولس قسمه ټینسونه. ته جوس دغه ته لاړ شي، په کورس ته لاړ شي، تا ته ټینسونه راوالي، او دولس هر یو درې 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 دي، څلور ټینسونه دي ګمان کوم، کنه په هر یو کې بیا درې درې قسمه دي وروڼه، دا ټول درته مخته کېږي، دا به وي، او دا داسې دی، او دا داسې دی، او دا دی. خو لیکن تا ته وایي نه چې هلکه دا ضرور دی، دا وایي، دا نور ضرور نه دي، دا غاړې ته وغورځوه، دا یوزیبل دی، یعنی استعمال کنندې ته استعمالېږي، دا ووایه زده که دا ضرور دی، دا مه زده کوه. دا شی تا ته په کورس کې نه وایي، زه به تاسو ته وایم چې ټینسونه مونږ کوم ټینسونه، دولس ټینسونه ضروري نه دي ورونو، دا غلطه خبره چې سړی زما به دولس ټینسونه زده نه، دولس ټینسونه یوزیبل استعمال والا نه دي. په ډیلي ژبه لینګویج ته انټرویو کې چا سره چا سره خبرې کې، یا مطلب دفتر کې، یا دفتر کې انټرویو ورکې، یا په انټرنیټ چا سره خبرې کې، یا چټنګ کې، په دې کې تا ته دولس واړه ټینسونه ضروري نه دي. د هر یو ژبې نه دوه دوه ټینسونه دا تا ته کافي کفایت کوي، یعنی ټوټل پنځه یا شپږ ټینسه کې چې دا تا زده کړه ستا انګلیسي روانه شو، یعنی ته په روان انګلیش باندې خبرې کولی شي، کشتۍ پورې باشی شي. نور چې بیا ته څومره سپیکینګ کې، څومره ته خبرې کې، څومره ته وکیبلري خپله ښه کې، یا لغتنامه چې ورته وایي، نو عمره به ستا انګلیش کې امپروومنټ، یا بهتروالی راځي، عمره به ته ښه کېږي. دا خو د وخت او دغه پورې ده کنه ورونو. ښه، څومره تاسو مخکې ځئ، څومره کوشش کوئ دی کې مطلب انګلیش فلمونه ګورئ، خبره کوم کنه، یا چا سره چټنګونه ډېر کوئ، خارجانو سره یا خبرې ډېرې کوئ، یا مطلب خبرونه ډېر اورئ، نو عمره به بیا ستاسو ورسره انګلیش نور امپروو کیږي. خو حاله چې تاسو په دې بیسک شیانو باندې صحیح پوه شئ، بیسک د استاذۍ طریقه تاسو ته صحیح ښودلی شوي، ګډوډ شوي پکې نه، تاسو ته ویل چې دا ضرور دي، دا زده کړه نه دي ضرور، دا مزده کوم. خبرې ته پام دی ورونو. نو کورس انشاءالله را روان دی، چینل سبسکرایب کړئ، لاندې دغه بل علامه ووهئ، ویډیو لایک کړئ، کمنټ پرېږدئ، او نور ملګري هم ورته را دعوت کړئ چې هغوی چینل سبسکرایب کړي، هغوی هم وګوري، او هغوی هم ترې مستفید شي. صحیح ده ورونو، نورم وخت ډېر نه خرابوم، په خدای سپارم، والسلام.